شفاخانې کارم سر د سبا نه شروع کړو او په د برق کارم سر د سبا نه. د مبرزو کړیو او رسنیو په غلطو او کاذبو تبلیغاتو باور مه کوئ. انرژي او برق اوس زموږ د افغانستان د هر سکتور، د هرې فابریکې، د هر صنعتکار، د هر کور ضرورت ده. اطاعت او احترام اصل د اسلامي امارت یو ذاتي اصل دی. خو د ما په وینه په وجود باندې مو چې د دې وطن څه کېږي زه هېڅ څخه نه درېږم. زه ډېر خوشحاله یم. د شفاخانې کارم سر د سبا نه شروع کړو او په د برق کارم سر د سبا نه. زموږ مسؤلین به د محترم وزیر صاحب د برېښنا سره د برېښنا ریاست سره په تماس کې شي د اتومات د برق کارونه، ځکه دا هېواد ته لکه ډېر ضرور او عاجل ده. او زه د دې هېواد نه د ټول وزیر صاحبان چې دلته ناست دي سره د حاجي صاحب ملا برادر د هېڅ چا نه زما چې نه دي په کار. زه د خپل وطن سره کوم. زه نه یم راغلی دې چې ماته دا معدن راکړه، دا معدن دا شی زه اخلم یا هغه شی. هېڅ نوی امتیاز د ما نه ده په کار. زه پیسې بیرون د افغانستان نه ډېرې پیسې زه جوړوم. زه ډېرې پیسې جوړوم او د دې دپاره نه چې زه د افغانستان نه دې مورد کې زه کوم امتیاز تقاضا وکړم. زه د هېڅ شي تقاضا نه لرم او نه کوم امتیاز غواړم. دا به په آینده کې ډېر شیان زه دې هېواد کې جوړ کړم، خو د ما په وینه په وجود باندې مو چې د دې وطن څه کېږي زه هېڅ څخه نه درېږم. خو مهم دا شی چې وطن کې آرامي راغله، دا مهم شی. خو اقتصاد هم ډېر مهم شی ده. پس له آرامي نه اولین شی آرامي ده او پس د آرامي نه دوهم شی د اقتصاد ده. او د افغانستان خلک دونه قانع خلک دي چې یوه ډوډۍ او یو شوروا چې په خارج کې هغه ته سوپ وایي، دا یو شوروا او یو ډوډۍ ورته ورسېږي چې هغه دې څه ورته وي. او دا ډېره یو اسانه طریقه غواړي، ډېره اسانه. خو خدای دې ټول ته همت ورکړي، ټول لاسونه کو. داسې نه ده چې باید دا دولت باید دا کار وکړي، نه. د تر ولس تاجران ټول خلک باید ټول چې لاس یو بډ نه وهو او ټول لاس په لاس نه شو، داسې نه کېږي چې دا هېواد داسې جوړ شي. ډېر خوښ یم چې نن ورځ د عاجزي ګروپ لخوا د څو سترو خیریه او سوداګریزو پروژو او تحصیلي او تعلیمي بنسټونو د پرانیستې په مراسمو کې ګډون کوم. دا په افغانستان کې د خصوصي پانګونې په برخه کې یو ستر او مهم ګام دی. له هر څه وړاندې د عاجزي ګروپ مشرتابه او د افغانستان ټول شریف ملت ته د دغو مهمو خیریه او سوداګریزو پروژو او تحصیلي او تعلیمي بنسټونو د پرانیستې له امله مبارکي وایم. دا چې د عاجزي ګروپ عمومي رئیس ښاغلی میرویس عزیزي په 350 جریبه ځمکه کې چې د کابل اتمې ناحیې په مربوطاتو کې موقعیت لري د 100 میلیونه ډالرو په ارزښت د څو سترو پروژو او تعلیمي او تحصیلي نهادونو د تاسیس عملي چارې پیلوي. دا ګام په افغانستان کې د خصوصي پانګونې په برخه کې ډېر د ستاینې او د قدر وړ دی. د مبرزو کړیو او رسنیو په غلطو او کاذبو تبلیغاتو باور مه کوئ او په بې اساسه منفي پروپاګنډو ځانونه مه تېرباسئ. لله الحمد تاسې هر څه په سترګو خپله وینئ چې په هېواد کې امنیت تامین دی، د خلکو مال او عزت خوندي دی، د هېواد په کچه لوی اقتصادي پروژې په معیاري توګه روانې دي. ورځ تر بلې مو
د هیواد سره سوداګریزې او ډیپلوماتیکې اړیکې پیاوړې کیږي او د روښانه راتلونکي لپاره د ښه زیرو په تمه یو انشاءالله. دا نظام په اطاعت او په خپلمنځي احترام ګټلی دی. دا اطاعت او احترام اصل د اسلامي امارت یو ذاتي اصل دی چې په هر حالت کې به انشاءالله دوام کوي. زموږ د ټولو فکر یوازې د شریعت پر تطبیق، د هیواد پر آبادی او د ملت پر سوکالۍ متمرکز دی. د عزیزي شرکت په نوښت د سرطان ناروغانو لپاره یو وړیا روغتون جوړیږي چې نه یوازې د زرګونو ناروغانو لپاره هیله رامنځته کوي، بلکې زموږ د ټولنې د یووالي، بشري همدردۍ او خدمتګاري یو روښانه مثال هم دی. دا روغتون به د هغو افغانانو لپاره چې د درملنې توان نه لري د ژوند یو نوی فرصت او امید وي. د عزیزي شرکت دا ستر ګام ښیي چې حقیقي پانګوال یوازې د سوداګرۍ لپاره کار نه کوي، بلکې د ټولنې درد احساسوي، د خلکو خدمت ته ژمن دي او غواړي چې خپل هیوادوالو ته د یوه ښه راتلونکي زمینه برابره کړي. زموږ ستاسو دغه دربدره مظلوم هیوادوال چې بالخصوص د سرطاني امراضو یا نور مزمنو امراضو نه ډیر کړېدل، خارجي هیوادونو ته یې سفرې کولې او تاسو ته بهتره معلومه ده چې زموږ ستاسو ګاونډي هیوادونو ته لکه څنګه چې پخوا د سفر اسانتیاوې وي، اوس زیاتې ګرانې شوي دي. ګاونډي هیوادونو ویزې نه پیدا کیږي او بالخصوص د دغه مرض زموږ ستاسو په هیواد کې ډیر په پورته روان دی. ډیر سپینګیري معمر خلک، ځوانان، ماشومان، زنانه، نارینه دغه مرض نه کړیږي. نو دغه چې د عزیزي ګروپ مشر محترم حاجي صاحب دغه شفاخانې تصور وکړو، هغه تصور بالاخره عملی جامه راغوندل شوه. موږ تاسو دغه اخري د هغه شیبو شاهدان یو، شاید چې بله ورځ لکه څنګه چې حاجي ملا صاحب محترم ووی د افتتاح شاهدان یې واوسېږو. ډېر لوی زیری دی. موږ په افغانستان کې 13 تر 33 زره میګاواټه برق تولیدولی شو او اوس په افغانستان کې موږ که وارداتي برېښنا ده او که هغه زموږ کوم منابع دي له هغه نه موږ برېښنا تولیدوو یا بعضې سرمایه‌ګزارانو شي جوړ کړي، موږ 1000 میګاواټه برق لرو. زموږ څومره ضرورت ده او ما وویل چې بعضې پروژې دي هغه ته حق د اولویت ځکه ورکړل شي. انرژي او برق اوس زموږ د افغانستان د هر سکتور، د هرې فابریکې، د هر صنعتکار، د هر کور ضرورت ده. که موږ دغو پروژو ته حق د اولویت ورکړو، زموږ پارک صنعتي به په تحرک کې راشي، زموږ فابریکې به چالو شي، موږ به خپل صنعت مخ ته بوځو، موږ به د خپل زراعت او د زارعینو دپاره لار هواره کړي. زموږ غټې شفاخانې دي، موږ یې دلته وینو، خو هغو ته 24 ساعته د برق ضرورت او که برق نه و بیا طبیعي ده د جنریټر نه به استفاده کوي. جنریټر به د بیا دومره تیل خوري چې د هغه محاسبه کوي، د هغه مصارف به بیا په تا زیات راځي. فلهذا
په اخیر کې چې موږ دا خبره اوږده نه کړو، موږ د حاجي صاحب محترم د دې اقدام هرکلی کوو. الله تعالی دې د دا سعی قبوله کړي. دا یو ډېر نیک اقدام ده او نور سرمایه ګزاران د افغانستان هغه د هم راشي په دې نقش قدم باندې دوی روان شي. موږ به له دنیا نه موږ به بیا څه ضرورت چې موږ له خارج نه یا برېښنا تولیدوو یا داسې توکي راوړو چې د موږ افغانانو یو ته ضرورت لري چې زموږ ښار کې صنعتي فعال شي، فابریکې فعالې شي او موږ له د خپلو تولیداتو نه موږ رخت هم جوړ کړو، موږ غوړي هم دلته جوړ کړو، موږ نور د ضرورت وړ اشیا هم دلته په خپل وطن کې جوړ کړو. نو موږ به له دنیا سره به هم سیال یو او د نور خلکو له دغه احتیاجیو به هم خدای خلاص کړي یو. 4 میاشتې مخکې دغه پروسه موږ پای ته ورسوله. ټول ملکیتونه موږ تفکیک کړو او هغه د تفکیک په برخه کې هغه خپل نظر کابینې ته وړاندې کړو او هغوی ته مې وویل چې په هر قیمت سره یې نور دا پروژه باید زر تر زره افتتاح شي. نو ځنډ چې راغلی و هغه د فساد له خاطره راغلی و. یقین وکړئ اوس چې ډېر کارونه ولاړ دي پخوا د فساد له خاطره ولاړ وو، ځکه فساد ډېر و. اوس چې ځنډ خوري د ترس د فساد له خاطره یې خوري. زموږ مسؤلین اکثره ماشاءالله د جهاد افتخار لري، د شریعت افتخار لري، د دین افتخار لري. له هغه مقاتلې رادیه خواته له هغه نظامي جهاد نه رادیه خواته زموږ لومړنی هدف دا ده چې موږ په څه شکل باندې د فساد جرړې او هغه ریښې وباسو او دا کار تر ډېره حده پورې سوی ده. زه خو په خپل وزارت کې شاید د ما مرکې ملګرو اورېدلي په اول وخت کې یقیني دومره فشار و بوج به و دغه د فساد له مسایلو چې حد یې نه و. حتی دا شکایت ما په ډېرو مطبوعاتو په میډیا باندې هم کړی و. خو اوس لله الحمد تقریبا پر یو غټ پرسنټ باندې هغه د فساد لارې موږ حل کړې، هغه زمینه موږ برابره کړې ده چې یو لوغونه یې دغه د دغې لویې پروژې چې تقریبا 100 میلیونه خو موږ ته ویل شوي وو، خو اوس په عزیز صاحب اعلان وکړو 500 میلیونه پورې زیږوم. د ټولو ښاغلو او قدرمنو ملي تاجرانو څخه یوه نړۍ مننه کوو چې دوی د اسلامي امارت په راتګ سره نه یوازې دا چې د اسلامي امارت سره په څنګ کې پاتې شول بلکې د اسلامي امارت سره په څنګ کې ودرېدل او د اسلامي امارت سره اوږه په اوږه د اقتصادي استقلال او د افغانستان د په ځان بسیاینې په برخه کې خپلې هڅې او کوششونه وکړل او همداراز په تیرو 4 کلونو کې کوم هغه واقعات او حادثات چې په افغانستان کې منځته راغلل، که زلزلې وې که سیلابونه وو، په دغو حالاتو کې د اسلامي امارت سره اوږه په اوږه د خپل ملت او د خپل ولس سره همکاري او کومک او د هغوی لاسنیوي ته راودانګل. د قدرمن عزیزي صاحب او د ټولو ملي سوداګرو نه یوه نړۍ او یو جهان مننه کوو. موږ تقریبا تیر کال 26,000 کیسه درلوده. 26,000 کیسه کې تقریبا 14,000 کیسه چې دي هغه ټوله د طلب سره مخامخ شوي دي، یعنې د مابین ته تللي دي. 15,000 خلکو خپل کورونه په دغه کیس کې چې خارج ته تللي دي د لاسه یې ورکړي دي. لکه مخکې چې وزیر صاحب صحتامه وویله پر یو بل پروګرام باندې هم د ملي سوداګرو لخوا څخه کار شوی دی چې هغه هم د کینسر شفاخانه ده. زه بیا هم د عزیز صاحب د دغه نیک اقدام څخه چکر دی وایي که څوک یو انسان ته نجات ورکړي د آیات مبارک دی نو هغه به لکه ټولې دنیا ته چې نجات ورکړي. په دې دواړو پروژو کې چې فرق دی برق د زیربنا پروژه، زه فکر کوم د برق په پروژه سره به هم اقتصادي پرمختیا رامنځته سي او هم د شفاخانې په دې سره چې هم به خلکو ته کار پیدا سي. زموږ هېواد به د نورو څخه چې اوس تقریبا په دغه 3 کالو کې تقریبا 3 کاله د مخه د افغانستان 15% پر خارج صحت باندې ولاړ و، اوس تقریبا دا پروسه د 30% پورې راکښته شوې ده. سږکال د کار او ټولنیزو چارو وزارت چې د یتیمانو او بې سرپرسته ماشومانو پالنې او روزنې لپاره
د هیواد په 40 ولایتونو کې روزنتونونه پرانیزي او هلته اوس مهال له 20,000 څخه زیات یتیم او بې سرپرسته ماشومان په داسې یو چاپیریال کې وساتوب چې هلته د هغوی تعلیم او تربیه سربیره د هغوی اعاشي او عبادتي روغتیایي او د اوسېدلو امکانات برابر کړي.